Bismillahirrahmanirrahim. Zim Dr. Khurram Salim. Tazo ta yozal biya har kalevim pa program sehat o zindagi ki. Singa che munga rustani programuno ki khabare kare da sugar bara ki. O maka shanti munga pal program ba jari satu. O nan ba munga khabare kau ki singa ba da sugar da mariz tashkhis ki gi. Yani kam yo mariz kasta sugar lagi dele vi. Da aga pata ba da kamo testuna na lagi de shi. Dena maki chung da khabare pa tafsil zara discuss ku. تاسو چمکانی ٹی وی چینل سبسکرائب کرده نی نو خامخواد دی یوٹیوب چینل سبسکرائب که نوز ڈسکس کهو دا شوگر دا مریضانو تشخیص یعنی ڈائیگنوسیس بسنگ کیگی مختلف قسمه ٹیسٹونه یوز کیگی پا طور نا اڑو منه یو غلط کانسپت چه خلق یوز کی چه دا شوگر دا مریضانو آغای دا تشو متیازو ٹیسٹ یعنی یورین ٹیسٹ کهی کنا چه آغا داوی چه دی که با پتاو لگی خو دا کتلی شوی دی چه دا یورین که یعنی تشو متیازو که شوگر دیر لیت یعنی چه کل شوگر دیر زیاد های شی اغینا پست اکثر چی دی نو تشو متیازو که شوگر اطلال چالو شی او اغینا پتا لگی دی شی خو پا دی باندی کل تشخیص کی گینا دوی ما خبر دادا چه سه نورمل خلقو که بلکل سی عام انسانانو که تشو متیازو که یعنی یورین که چی دی نو لگون تک شوگر رازی دادا سے اگنے لکا چی سنگا دا انسان دا سترگو رنگ چی دین یوبل نبادل لے یا فنگر پرنٹس دا گوتو نخی چی دین دا یوبل نبادل لی دا سے دا ہر انسان گردیم چی دین دا یوبل نلگی غنتے کار کے بدلی وی تا سکسانو دا وینہ کی شوگر بلکل صحیح وی بلکل نورمل وی اگتا رو سمسلہی نوی خود آغا پتا شو متیازو کی بیام لگ دیر خوگوالے یعنی گلوکوز یا شوگر وکی را روان وی نو دی دا پارا دا سا دیر زیاد ریلائبل ٹیسٹ نہ دے د تشو متیازو ټیسټ د شوګر په مریضانو کې چې چاته شوګر لګېدلې وي هغې کې خامخا کیږي چې دا پته ولګي چې ګردې خو یې ډیمیج شوي نه دي یعنی ګردو ته څه مسله خو نه ده شوې ګردې خرابې شوي خو نه دي خو په دې باندې تشخیص نه کیږي خو ټولو نه زیات چې کوم اهم ټیسټ دی پکې هغه د نهرې د شوګر ټیسټ دی او د نهرې شوګر ټیسټ لپاره دا ضروري ده چې چې کوم کس ټیسټ کوي چې د هغه کم سې کم اته ګینټې نه خوراک نه وي کړی چې اته ګینټې خوراک نه وي کړی نو بیا به د دې ټیسټ ریلایبلټي لږ زیاته وي یعنی د دې اهمیت به لږ زیات شي او د دې پته به اله لګي که په نهره باندې انسان د وینې ټیسټ وکړي د شوګر دپاره او د هغه شوګر مقدار د 126 نه زیات راشي نو دا بیا چانس دا دی چې دې کس ته شوګر دی خو یو خبره ورسره بله ده چی بعضی خلکو ته علامات وی او بعضی خلکو ته علامات نه وی چې کوم خلکو ته د شوګر علامات وی یعنی اوبه زیاتې اسکی تشی متیازې زیاتې کوي خوراک زیات کوي که دی کې یوزل هم د سحر د یعنی د نهارې د شوګر 126 نه زیات راغو نو دی ته چې دی نو شوګر دی یعنی دی ته زیات غالبا دا امکان دی چې دی ته شوګر دی خو چې کوم خلکو ته علامات نه وی یعنی مطلب اوبه ډېر زیاتې نه څکي خوراک ډیر زیات نه کوي او تشې متیازې ډیر زیات نه کوي او د هغې د شوګر یعنی د نهارې ټیسټ 126 نه زیات راشي نو دې دپاره پکار دی چې یو ټیسټ به بل هم کوي په یو ټیسټ باندې د دې کسانو به تشخیص بالکل نه کیږي دې نه پس راشي څه کسان داسې وي چې د هغې د نهارې ټیسټ وکړي نو نورمالی یعنی عام انسانانو کې بالکل صحتمند انسانانو کې د نهارې شوګر چې کم دی دا د 100 نه کم پکار دی او د شوګر دپاره د 126 نه زیاد پکار دے که چرتا دا بعضی کسانو دا مقدار چی دے دا 100 او دا 126 پا میس کے راشی نو دا کسان چی دی تا پری ڈائیبیٹک ہوئی مطلب دی دا شوگر نشتا خوراتلون کی وقت کی دی تا یو دیر غٹ چانس دے چی دی تا با شوگر او لگی نو دی دا پارم دی کسانو تم دیر زیاد احتیاط ضرورت ہوئی دویم ٹیسٹ چکم دے آگے تا ہوئی HbA1c یعنی دا دری میاشتو ٹیسٹ آگے تا عام خلق ہوئی دری میاشتو ٹیسٹ یعنی HbA1c اگے کی دا کتلے کی گی جی درستانی دری میاشتو نا داری کس شوگر سنگا روان دے دا دا تشخیص دا پارا ہم استعمالی گی او دی دا پارا ہم استعمالی گی چی کس چی دے نو دا چکم دا شوگر مریض دی دا خپل خیال ساتی خپل گوایان پا خیال سرا یعنی پا وقت آچے یو کنا اووردش کئی کنا کئی که پا دی دو ٹیسٹونو باندی هم چاہتا دا تشخیص اونشی نو بیا یو بل ٹیسٹ هم کیگی اگه دا او جی ٹی ٹی وی اگه که چی دینو پا نهارا باندی چی دینو لگون تی چی نیو تا ورکی بیا گینٹا پس بیا دو گینٹی پس بیا دری گینٹی پس و تا شوگر پا وینا که چکی دا ٹول اگا ٹیسٹون دی چی پا مختلف چی پا دی طریقی باندی شوگر تشخیص کی دیشی دین علاوہ چی کمو زنانو تا حمل وی یعنی پرگننسی وی اگه که دی ٹیسٹونو ویلیو بیا لگا گونتی کام زیادہ دا خو اگا زان لیو دیر غٹ ٹاپک دی او اگه باندی نور دیر زیادہ خبری کی دیشی دیر غٹ وقت لخی دیشی نو دا نن زنگ پروگرامو
د شوګر د تشخیص باره کې امید دې تاسو به دې نه سیزده کړی وي ان شاء الله راتلونکي پروګرامونو کې به نورې هم خبرې کوو تر بل پروګرام پورې غواړو اجازه د الله پامان.